بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، د دویم ټولګي ریاضي مضمون سره ذاکره بارکزی تاسو ته د جمعی د عملی په قانون کې د بدلون شری سره په خدمت کې. ګرانو زده کوونکو، زمونږ 11 لوست د کتاب شلمې پاڼې ته ځو چې موږ ته د جمع عملی بدلون یا شی تبدیلی قانون لارښوونه کړې وه. څنګه چې ګرانو زده کوونکو موږ خپل په تېره زده کړه کې ولیدل که چیرې موږ د دې عددونو ځایونه چک او بدلو سره نو هیڅکله د هغې په حاصل کې څه نه راځي، تغییرات یا بدلون نه راځي. هغه موږ چې لرل څو عددونه لرل چې عددونه څه کول، یو د بل پر ځای لیکل او تاسو ډیر ښه وکړه په عملي توګه. تاسو کورنۍ دنده هم لرله، انشاءالله چې هغه هم تاسو ترسره کړي. نو نن موږ چې لرو عددي جملې، دلته چې لیکل شوي عددي جملې ولیکئ. دلته بیا هم تاسو یو څه عبارتي پوښتنې لرئ یا عبارتي مثالونه لرئ چې عبارتي څنګه، لکه مخکې هم تاسو کار کړی چې کله تاسو د جمع اجزا جمع کوئ، کولی شئ چې هغې ته یوه قصه جوړه کړئ، لکه دوه هلکان یا زه او احمد او محمود لاړو چیرته؟ پارک ته. هلته 15 نور هلکان مو موږ سره یو ځای څه وکړې؟ لوبې وکړې. دلته اوس ښه زه احمد او محمود 3 کسه موږ شو، 15 نور هلکانو 1 2 3 4 5 دا ټول سره یو ځای کو څو کېږي؟ 8. په دې شکل هم که تاسو پوښتنې ولرئ نو چې دې په اسانه کولی شئ اوس شکر پوهیږئ ماشاءالله د جمع په طریقه چې څه رقم د هغې عدد ولیکئ. تاسو وګورئ په دې مثال کې لیکل شوي چې 7 هلکان د پتنګ الوزونې لوبې کوي. ښه 15 هلکان نور له هغوی سره یو ځای شول. ټول له څو هلکانو د پتنګ الوزونې لوبې کوي. ښه دلته تاسو ولیدل چې لیکل شوي 7 هلکان د پتنګ الوزونې لوبې کوي. دلته لیکو 7. ښه جمع څو؟ 15 نور هم دوی سره یو ځای شو. و خو لوبې کولې، 15 نور هم دوی سره یو ځای شو. اوس وایي چې دا ټول هلکان څو دانې شو. راځئ چې دا 15 او دا 7 سره وشمیرو چې څو شو. 1 2 3 4 5 6 7. ښه دا 7 هلکان خو څه شو؟ دوی سره لوبې کولې. اوس دلته 15 نور هم راغلل، دوی سره یو ځای شو په دې لوبه کې. دا ټول څو شو؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ښه دا 15 او 7 څو شو؟ 12. ښه راځو خپل دویم مثال ته چې دلته څه لیکل شوي. 15 هلکان د غرمې ډوډۍ خوري. 7 هلکان نور له هغوی سره یو ځای شول. 15 هلکان 1 2 3 4 5. 15 هلکانو ډوډۍ خوړه، صحیح د غرمې. 7 هلکان نور هم راغلی، دوی سره کېناستل په دسترخوان چې موږ هم در سره ډوډۍ خورو، صحیح. 1 2 3 4 5 6 او دا هم 7. ښه نور له هغوی سره یو ځای شول. ټول څو هلکان دي چې د غرمې ډوډۍ خوري. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې تاسو مخکې هم ولوستل که چیرته تاسو د اعدادو ځای بدلوئ هیڅ بدلون د هغې په نتیجه کې په حاصل کې نه راځي. همدغه شان که تاسو دلته وګورئ دا هم د اعدادو بدلون دی. دې کې صرف قصه بدله شوې ده. تاسو داسې نه شئ ویلی چې نه هغه خو 15 هلکانو چې د پتنګ الوزونې لوبې کوله، بیا 7 نور ورسره یو ځای شو، یا 7 لوبې کولې 15 نور ورسره یو ځای شو، هغه 12 شو. اوس دا خو بله قصه ده، دا خو بل 15 دي. نه دلته اوس وګورئ 15 هلکانو د غرمې ډوډۍ خوړه.
و هلکان نور هم ورسره یو ځای شو. دلته 15 اوه لرو، و او 15 لرو، بخی دلته 15 اوه. د دوی ځایونه صرف د جمع اجزا صرف چی شوي؟ ځایونه بدل شوي دي. قصه بدله شوي، خو عدد بیا هم هماغه 15 او هماغه و دي. وګورئ بیا 1 2 3 4 5 شپږ اوه اته نهه لس یولس دولس. 15 دلته لرو و دلته 1 2 3 4 5 شپږ اوه. بیا 15 او بیا اوه څو کیږي؟ 12. ګورئ هم قصه پوره بدله شوه، هم دلته بیا د عددونو ځایونه بدل شو، خو بیا هم چی شده؟ په دې کې په حاصل کې هیڅ بدلون رانغی. یعنی و او 15 هم 12 شو او 15 او و هم 12 شو. اوس راځئ خپل دریم مثال ته لاړ شو چې دلته څه وایي. تش ځایونه په مناسبه عددونو سره ډک کړئ. د جمع د اجزاو د هرې جوړې د جمع حاصل یو له بله سره پرتله کړئ او ووایاست چې څه توپیر وینئ. ښه، دلته اوس ګرانو راځئ چې وګورو چې دلته موږ څه کولی شو. ها، دلته یې تاسو ته څه ښودلي؟ شپږو سره څو نور جمع کړو چې 18 شي، او 12 سره نور څو جمع کړو چې 18. دلته تاسو ته څه درکړي؟ حاصل. د جمع حاصل تاسو ته درکړي، لکه دلته چې د جمع حاصل څو؟ 12. دلته هم 12. دلته شپږ څو سره جمع کړي چې 18 شي، او بیا 12 سره جمع کړي چې 18 شي. راځئ چې اول په دانه‌یي توګه باندې وشمیرو چې څو دانې جمع کړو چې 18 شي. راځئ چې د لوبیا دانې راواخلو. شپږ لرو، و اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس اتلس شو که نه؟ 1 2 3 4 5 شپږ اوه اته نهه لس یولس دولس. ښه، دلته شپږ موږ لرل، 12 نور هم ورسره یو ځای کړل چې څو شي؟ 18. وګورئ شپږ دلته و اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس 18. ښه، اوس دا څو دانې دي؟ 1 2 3 4 5 شپږ اوه اته نهه لس یولس دولس. د شپږو سره چې 12 یو ځای کړو څو شوې؟ 18. ښه، دلته اوس موږ څه لرو؟ دلته 12 دانې لرو. اوس 12 دانو سره څو دانې نور یو ځای کړو چې 18 شي؟ 1 2 3 4 5 دا هم شپږ. اوس ګورئ دلته 12 لرو، دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس 18. یعنی 12 سره چې موږ شپږ نور یو ځای کړو څو کیږي؟ 18. ښه، اوس تاسو وګورئ 12 موږ دلته لرل او شپږ دلته. 12 او شپږ څو کیږي؟ دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اوولس 18. دلته تاسو کتل که شپږ 12 سره هم جمع کوي 18 کیږي، که 12 شپږو سره هم جمع کوي څو شو؟ 18. صرف د جمع اجزاو ځایونه چې شو سره بدل شو. اوس راځئ خپلې دویمې پوښتنې ته چې دلته څه رقم بدلون تاسو وکړئ څه رقم کیږي. ښه، دلته تاسو وګورئ 22 لرئ، څو نور ډیر کوي چې 42 شي. دلته ښه تاسو 42 هدف څه دی چې 42 شي. 22 لرئ، څو دانې نور یو ځای کوي؟ ښه، 33 څلوردېرش پنځهدېرش شپږدېرش اووهدېرش اتهدېرش نهدېرش څلوېښت یوڅلوېښت دوهڅلوېښت. ښه، تاسو
دوه څلوېښتو ته ورسېدی. اوس ته پوهېږي چې دا خو څو دانې شوې چې دوه څلوېښت شو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یعنی 22 سره تاسو 10 دانې نورې یو ځای کړئ چې کوم عدد تاسو ته لاسته راغی؟ 42. اوس دلته وګورئ چې څه لیکل شوي. 10 دانې لري دلته، دا 10 دي. څو دانې نور ورسره یو ځای کوي چې 42 دانې شي. ښه 10 خو لرئ، دلته څو نور یو ځای کوي؟ 11 12 14 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 شپږ 28 29 10 11 12 13 14 15 شپږ 28 19 40 41 42. ښه 42 خو پوره شو. 10 دلته. اوس دا څو دانې دي؟ دا څو دانې موږ د 10 سره یو ځای کړې چې 42 شوې. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 شپږ 28 19 10 11 12. یعنی د 10 سره موږ 22 دانې نورې یو ځای کړې چې 42 شوې. اوس تاسو وګورئ چې دلته که 22 سره 10 هم یو ځای شو هم 42 عدد شو. که د 10 سره موږ چی کړل د 22 سره که 10 هم یو ځای شو 42 عدد لاسته راغی. که د 10 سره 22 هم یو ځای شو څو شو؟ 42 عدد لاسته راغی. اوس راځئ چې که دلته د دوی ځایونه بدل کړو بیا وګورو چې څه فرق پکې راځي. که شپږ 12 سره جمع کو، ښه 6 او 2 څو کېږي؟ 6 دانې موږ لرو، 6 2 نور ورسره یو ځای کو 8 یو هم خپله. دلته که 12 ولیکو او دلته 6 بیا 2 او 6 8 یو دلته څه شو 18. که دلته موږ 22 او 10 ولیکو 2 صفر سره چې جمع کو بیرته 2 او 3 چې یو سره جمع کو 4 42. که دلته موږ 10 او دلته 22 ولیکو 0 بیا 2 سره جمع 2 یو او 3 4. یعنی دلته بیا تاسو کتل چې د دې ځایونه تغییر شو خو په حاصل کې هیڅ تغییر رانغی. ښه ګرانو زده کوونکو بیا هم واده ستاسو نننۍ زده کړه د جمعی چې شو د تبدیلۍ قانونو. انشاءالله چې دې زده کړې نه تاسو څه اخیستي تر راتلونکي زده کړې پورې چې بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تاسو په لوی الله سپارم. په مخه مو ښه خوشحاله ورځ ولرئ.